بذات خود نبی علیہ السلام خود یو مضبوط قوم تر تعلق دار یو مضبوط خاندان او لوی نسب گیری ونو پاغدا سے ډیر تیز نشورات دے هم به خپل وسه کولی لیکن کم صحابه کرام او بخصوص کم غریبانانو اغي سره دې ظالمانو ډیر انتهائی ظلمونه کړي بالخصوص باغی که مشهور صحابی دی حضرت بلال ابن رباح رضی اللہ تعالی عنہ د پلار نوم رباح او دی د امیہ غلام د امیہ او چکل دی مسلمان شو پلومبو کسانو کې خدای پاک دته اسلام اور نصیب کړ دی اصل کې د حبشه او حبشه باغ زمانہ کې یو لوی علاقه و لوی ملکو د دې جدیده موجوده دریاب چې دی د دینه به خلق په کشته کې کیناستل نو پورې غاړه بلاړل د دې دریاب نه بل طرف ته د افریقې دا ملکونه دي حبشم پکې د هغه وخت کې د هغې یو بادشاه نجاشي به ورته وی خلکو نوم یې اسحمه و هغه په پیغمبر علیه السلام خدای په غایبانه مین کړی و ایمان یې راوړی اسحمه نجاشی بیوتوی او بی پیغمبر علیہ السلام مبارک لخپل زویر او لیگا فکشتے که او تحفی تحائف مرکوزوی تیوی بچی تلال شا نبی علیہ السلام تا بزما سلام ہوئے او زخوڑیر گیری مگلی زما حمز لکی گی اکشتے لارا که بیا غر کشوی وا شیدان شو غریبانا او دا نجاشی بادشاہ چکلا بیا وفات شو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه ته اطلاع ورکړه چې دا الله کم نیک بندر د حبشه بادشاہ نجاشی ا مسلمان شوی دی مونږ په غایبانه جنازه کو نو حضرت جبرئیل علیہ السلام حضرت عبدالله ابن عباس فرمایي چې حضرت جبرئیل علیہ السلام یو د ازمکه په خپل وزر والا نورانیز دی اکړه نو نبی علیہ السلام نجاشی بادشاہ لاش او جنازه لیدا صحابه نه لیدا غلیدا نو جنازه ور باندې وکړه نو دیدا اغه حبشه دا علاقه غلام عمریو غلام خو بده چاپا ملک کې چې د چاپا قبضه کې دا غنه به بل خانه شتلې نو چې دې کله مسلمان شو نو هغه به په نخره کوي پس گرم و شگو بے سملاو او پا عربو کی گرمی لیرا زیادتا ہی نوچے کم با غٹی غٹی تیگی باوے گرم اب پسینہ والا کی خواد او دا بے وطوے چے دا خپل دین با پریدے او چے کم زمون دین دے اب واپس قبلے او دا باغے کی مواز کو اللہ احد الله احد الله یکتا دے الله لمثل نشتا ما غ دین پریخ دے بل دین باس دق اسلام زما دین دے او دام مذہب دے او دا الله توحید و وحدانیت دام ایمان دے الله یوم انم دویم شریک نہ مانم دومره ظلم مر سر کڑے دے چ زغره د اس پنے او کمی سی د اس پنے جنگ کے خلق استعمالی کڑے کڑے وی اغه به گرم کلن ورته به وروا غستا او چې پوالو ټکولو به پستړی شو نو دی امیہ به بیا دی الکانو لورکو وی باریو باسه د مکی په دی کوسو کې زغلوې او په غنو په چوکو یې وه یا ورځ نوا دوار ورځ نوې درې ورځ نوې افته نوا میاش نوا دا ظلمونه د غریب سره کېدل خو زبارونو دو قسم ایمان دی په دې هم تاسو ځان پوه کې یو هغه ایمان دی چې زړه ته ورکوس شي ابیا نوزی یو اغه ایمانی چې هغه ظاهر کی وی خو زلتنی کو شوی زب تاسو یو مثال درکم لکه یو د کان خپل رنگی دا کان دی مثلا د خپل رنگ دی دا چې سومره مگه دا رنگ تی ندی صفا بنورم رو دی ار سومره چې دا کان رګړی کې پاغه ماشین باندې او مگه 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 نو دې برنګ بن خرابی بلکې خولی کیږي با صفا بروزی صفا کانی با ختم شی قرنگ با ختم نشی
یا یو کپڑا چې هغه ذاتی رنگ دی سپینا کپڑا دا زما دا کمیس دی دا چې سمر مگی مگی دا سپین رنگ بلا دن چرم لار نشی دا جامه با وش لیگی خو سپین رنگ بلا لار نشی یو دا رنگ دی یو اغا رنگ دی لکه دی دیوال لمو چوناور کرده دا دا پاس رنگ دی سپین دی دی تم خلقوی دیوال سپین دی سپینوال اغم دی دا دوارو که پرخ که دیش اغا دا ما دا کپڑی نزیاد سپینی لیکن اغی بانده که معمولی غندم یو چوکر آخ که یو چاله دی پر آخ که یو اسپن دی پر آخ که رنگ بطه لان دی را پروتی پلستر بطک ترخ که دا دن ننه دی نو تی دا دی پلستر پر رگونو که او دا پلستر پر دی زلک دا رنگ ندی پروت دا دا پاس دی اگر چه خلق کوئی سپین دی دیوال سپین دیوال سپین او جامم سپین دا فرق سشو جامم سپین دا هم سپین دی دا دی سپینوال دا دی جامه پا دی رگونو که دا دی کانی پا دی رگونو که ننو تی دی دا اغی دا پاس دی دن ننشتا اغا ختمی گی دا نختمی گی دقا سی دا صحابه و ایمان اپا زلکی رگونو که دن نو ادا سیولا که دی جامه که سپینوالی یا کانی کی سپینوالی اچھے با دی سمر مگن اور با مضبوط راواتا ابا جی سمر تکلیف با دی ورکو سمر با غط تکلیف ملاوی دو ابا نورم سپین راواتا ابا وَقَذَلِكَ الْإِيمَانُ حِينَ تُخَالِتُ بَشَاشَةَ الْقُلُوبِ یا بَشَاشَتُهُ الْقُلُوبَ هرق البادشاہ عیسائی بادشاہ دے او چھے دی ایمان دعوت و تا اور سید رشود نبی علیہ السلام مبارک با تپوسونے اکلل ناغصوے اگر تپوسو کده صحابینا وی دده پیغمبر چه کم سڑی مرگری شوی ده دده ده دین نواپس تلی ده مرتد شوی ده حال یرتد دو احد من هم یو کس مرتد شوی ده سخت سختتن یا سختتن لی دینه نو اغوی نا چه دده کم کس مرگری شوی ده بیاتی نده تلی یو ذلی ایمان روڑے دے یو صحابی بیا ندے تلے نو اسوئی وی ایمانم دغا سے دے کہ در زلط تل تک اس شی نو بیا نو دی ایمان چھے دا سی شی لکا دما دا جامع رنگ یاد دے کانی رنگ مگا جامع او بشلی کی خوشپین والے و ختم نشی کانی مگا دا با نریشی دا تاپری بطی جوڑ چی چھے دیرے او مگے خدا رنگ با پاکی خشتر او زیدہ و ختم نشی دا صحابو اغا سی ایمانو اگا با پوالو ٹکولو ایمان تن نور بصفا کے دا مضبوط پراواتو سیقل کے دا با اگا پا کنزلو او پا شرمون آچولو ایمان نختم دا اگا نورم صفا و پاک راواتے دا دا دے وجہ نا دا مارونو خو اللہ سوئی آمینو کما آمن الناس اے خلقہ ایمان روڑے خو صحابو والا پشان ایمان روڑے دا غی ایمان زمونگ دا ایمان میں عیار دے ایمان روڑے نمونہ خی خلق کر یو سلی دکان تلار شو دیوی مالا کپڑا راکا دا کم دے جوڑ دا فیصل آباد دا پلان کی میں کپڑا مالا راکا او سپینا راکا نو چه اغاو گر دیارا ویدا اولتا نمونو کورا دا سے شے راکا نو ایمان دا پیغمبر مبارک پا جب اللہ او خو قرآن او خو حدیث او خو سنت دا پیغمبر ارسخ کارشو خلقو تا لیکن مخامخ نمونا دا چا خی کما آمنو کما آمن الناسو دے خلقو دا دا پیغمبر مرگر معہود کہ دا کم صحابہ دی دا غوال ایمان غوارم بل نغوارم دا غصر روڑے او زمانگ دا باز خلقو کچھ ایمانی کچھا لکہ دا دیوال دا رنگ پشان چھ معمولی زور پی راش ایمانی بی اپری ختم بابا جی زمانگ یوزل خبر اکولا وی یوزل مردان کرا روانو ما پیادا دا داغا نما پا دی خپلو گو گونا ری دیلی وی او سلی راغی و ما تا ادری دا موٹر و سرو آغا زمانا که دا موٹر کمی ویلی ری زیاد بس اونو که با خلق دل آغا چی خپلو واقع بیانو لنو زمون دا پیدایش نبا مخیو وی او سلی را تا موٹر رو درو نوی موٹر رو دیر علا قیمتی او سلی را کشو زیدان ترا ترغار باسلم او زمین دیر زیاد قدر رو ویزی موٹر کے کین علماء ما تو کی رادر او خیجا مولی سے بویزی کین علماء چی بچے دخت سکے وی ما تیوی چی بس تب رو خیجا وی ما چی نا بچے دخت دی اڑی پوری زمان ٹانگی تا خیجا وی چی بس تر رو خیجا نو چی رو خطن و راروا نکرم میں بچے ما اڑی تا رسا وار نو زم بس کی خیجا ما و زم اردغت وی چی نا زبا دی کور تا رسو او خودا خطال تا وی خقیمتی گاڑی وی پلا راروا نو میں چی بچے دا کم زی
ویر موری سے اس بنان پلا رکو زی گنو دب دتا الوی مو صبر کوا وی چرانی زی اکلم دی خپل کلی تا وی ماتو چی موری سے اس گرے مخریری دا بریتی مخریری دی سارے سر طور دی وی ماتو چی موری سے زد تالیبو ما تا سارا میں وڑا دورم کڑی دا وڑا دورم ام کڑی دا او پٹکے با می مو گرم و او سر سا برابر و پا شریعت او لیا دورم بل دی آیات کچی بیا میل تا اکلا او وی چی دی لونخوال طرف تا آغا زمانہ کی دی اکاتلنگ دی لونخوال طرف تا سکلی یادو چی ال تا امام شو دوری دا پاس وی چی امام شو ما نوی ما خام یو ما شو ما غیر علی روٹے روڑا د جوار روٹے و د پاسه په ساک پروتو پلیټ نو رومال نو وی چې استاد راشد حوالا غریبی مو د خلکو چې رښتیا خبره روټه لاس کې جینې ولې د پاسه په ساک پروت ته وی ما وی چې کدا پلیټی نو ډوډۍ سشو د ساک په پاسه پروت کدا پلیټی دا ډوډۍ دا پلیټ ته د ساک پروت نو ډوډۍ سشو او کدا ډوډۍ وینو پلیټ سشو وی هغه ډوډۍ ساک سره می پټی دا ورزولا میں چې د ایمان مې دین مې په کار نه ده ما دوره وکړله او مولام شوم دا زما ژوند دی دا ډوډۍ ده دا زما ژوند دی او وی لاړم مولانا صاحب عیسائی شوم مولوی صاحب ستا شاګرد دم تاسو سره وړه دوره مې کړې ده عیسائی شوم چې عیسائی شوم بنگلې راکړه خمه دې دار اعلی خزه راکړه موټر یې راکړه تنخه یې راکړه نو بس مولوی صاحب دقه چل میں کڑے دے اس دا میرا تا مخ کے نوے گنی پدے لارا وی ما وی ما اغبا دا سی انسان دا مسلمان شاہ وی چو سین ختم نشم مسلمان دے وی چی کو دے دا مہمات دے وی چی مولوی صاحب با دوا کو کچھ خدای میں واپس مسلمان کے ہوڑیر بد گیرم نشم چی لگا اخوا دے خواشی نوی مولا دا سا مسلمانی دا او رے کنا رے دا سا مسلمان خوا انگریز خو خدای دے نکی خدای دې نکی چې د سور انگریزی او سپین انگریزی او سپین کافری او په مال او سرو زرو کې دک پروتی زما دې قسم مسلمان دا څه مسلمان الکت خو تار اور بې دې کنا خو چې سنگ مې هغه سي جه خو چې سنگ ته هغه سي تربورم دې کنا خو چې سنگ ته هغه سي درورم دې کنا چې سنگ ته هغه سي قومي دې کنا دا دوکو ته پیغمبر خو لیدا هغه دې مکوا دا دروغ ته مولا خو لیدا خو دې مکوا نو که د مولا پکا غشو نو مقتدی وی داسی ما نو که مولا چې تر ټوخه وکوي داسی ما نو که مولا نه غلطی وشو وی دا مسلمانی نو که دکاندار نه غلطی وشو نو دا مسلمانی نو ولې غلطی کې که چاته چا دوکا د سره پتی یاره کو دا مسلمانی دا مسلمانی نه دا دوکا مسلمانی د پیغمبر مبارک فرمای من غشنا فلیس منا چا چې مونږ سره ټیو کړه ما ولا نه دي دمانو ایمان دا غو د حضرت بلال الله پاک ته مونږ د آزمایښونو نه وساتي او خدای دې زمونږ ایمان دغه سي ایمان کې چې دا ایمان کاني والا ایمان دی نو دا به جنت ته رسول ځان سره ان شاء الله ورځي او کدا کاني والا نه د پاسه رنگ دی نو ځن کدن کې دی راته خدای خیر کړي شیطان سره بده چا پلار مقابله وکي امام رازي و سره نه دا کړي نو مونږ سره سو امام رازی هغه شخصیت ته هغه شخصیت چې فلسفی دی لوی عالم دی شیخ القرآن شیخ التفسیر دی او د الله تعالی په وجود 360 دلایل لیکلي چې الله موجود دی او چې کله ځن کدن دی نو لګیا دی لګیا دی او شیخ نجم الدین بل ځای کې دی هغه با شاګرد پلا صوبه اچي او دس کئی شاگرد حیران دی چې خدای حضرت توبا چو لوٹے اخلاصی گی او دی دقا پا سوچ کے پروتے سوچ کے پروتے سوچ کے پروتے او ناگرنے او چونگو برا واقعی دا سی ویشتے وی دا خدای بنده وی چی بی دلیل اللہ یاو اگر نبیا چا تا پوسو کوئی سیب دا سی چلو وی امام رازی را تا خدای خو شیطان و سر این ختم پا مقابلہ او شیطان زن کدن کی وطلع گیا دے او تاوید خدای اشتاوی او دلیل سدے وی دا خو ٹک نرے غلط دے دویم دلیل دام غلط دریم دلیل امام رازی پیش کئی دام غلط سلورم پیش کئی دام ٹھیک نری پا دلائل وطا خیلی دا غلط ایم اخیری دلیل لرا گئی وی کتا غا دلیل ایم والا والی امام رازی برا دنیا نا بیمان تلے ہو اللہ ما تاو خوخ کارکلا او ما یو چون اوبا واقشتی ورومی ویشتی چی بے دلیل ہے چی خدای یاو دے
بچی آغا سنگا او برا واغ اجتماع او دا آغا سینه تاوی خدای غوبو رسوله او آغا وقتی ویچی بیدری لاللہ منم اللہ یو دی نو شیطان پنج اوست اخواشونو ایمان تلا دا جد سات لا ایمان سر اللہ سلام تمارنو شیطان خوب تا دشمن در پس خوب که انخطه دی پوی خدر پس انخطه دی تجار پس انخطه دی دوکا کوا غوال شید تا ولار دی پکی اوبا واچوا ٹماٹر خرسے دا تا ولار دی لوال گٹ کا خراب کا مولا سے پمانزہ ولار دی اور پس انخطه دی تو رکات دی اکلل تا پمانزہ ولار دی در پس انخطه دی او دکی گی در پس انخطه دی تو ایزا با او دکی گم درود شریف بویم ایت کرسی ودن یہ رکی خوب کے در پس انخطه چرا پاس بیا دی نپری دی من در باندی خدا کی زن کا دن کی بدسین پری دی التبام ننراتو یو دلائل بر تخپل بیا بس کے ور سر کچے ایمانی دیوال رنگ اون دی ٹس ختم گئی او چے مضبوط ایمانی نو شیطان نہ چے ار سوک دی مگل کئی خبر سفار وزی نو دا می دی پورے در توے استال لرا نشی چے بلال دومره تکلیفون تیر گئی او بیا ایمان آہا ایمان داسے نو لکد دیوال دا رنگ ایمان داسے لکد دا کانی رنگ یا دا جامی رنگ وتو والا نو نو دی غریب بے وہ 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 او ٹکاو بے نمارونو گوری او خبر در تکوم دی میانس کی دا ایمان دیل بے نیامت دی خان او دا منگ لخدے را کرے دی او ٹولو آئے الحمدللہ او دا نیامت دی خدے دا منگ نصیب کی پاس دا دعا ہر وقت کوئے گوری دا فتنو زمانہ دا او دیر دا فسق و فجور زمانہ دا او دا نیٹ زمانہ دا چی ایمان را نخراب نشی گنی ٹول عمر بسڑی بیا دوزخ کے پروتی اللہ دے مستی یا تبائی دا تبائی نو حضرت بلال بے وہا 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 نو حضرت او یو زلنا دورو دینا ہمیشہ او وی پریدو دینا او واپس بخپل دین لدی اگر بوی اللہ احد اللہ احد اللہ احد اللہ میں یکتا دے بس مو پی جندل دے دے کی دوی ما خبرانے کی گی وہٹا کا وکر نو یو زل پلا را باندے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تو نو چھے وی قتل دا غا وقت دا جہاد حکم نو شوی بلکہ اڈر دو چھے اعرض عن المشرکین کافرانو تب نظرم نکے چھے دی وی بل بخنی سا غد بم نکے سپیڑ بم نورکے جواب بم نورکے بس اس بناوائے ہر سچی دوی کئی نو حضرت ابو بکر صدیق پلار روانو نو آتوی امیہ ولالو او دے لکانو پر ایخی او دا غریبی ڈبو وحی او دا چغی بے وطوحلی ناو توی اے دا ظالم اے دا خود ظالم امیہ توی اتق اللہ فی هذا المسکین فدی مسکین کے دا خدا ناو یا ناو تو مسکین نی غریب فقیر نا پلارشتا نا مورشتا نا روشتا نا تربورشتا پر دی غلام دستا دا لاستا دی اتق اللہ دا خدا لحاظو کا تو اکتا خدا نا مانی تو شرک کیا خو خدا خو مانی کنا اتق اللہ فی هذا المسکین دی مسکین پاشان کی دا خدا لحاظو کا دا خدا ناو یا ریگا متا ذالکا لہو دا کل کمی پوری بدا سزا ورکے او تسو یو میا ام دا عرب یو ملک یو خانو وی دا خود تا گڑ وٹ کرے دے کرے تا گڑ وٹ کرے زمون خدایا نمان تا گڑ وٹ کرے دے نو تب ایسا میں وی بس مال اراز بے ایسا میں کر وی سنگ ایدر کما وی دا ما یو غلام دے او دیر طاقت منم دے مضبوطم دے رنگ نم دا دنخ کلے دے پی جانے وی او اب ادر کم دا والا وی بس دا تا گڑ وٹ کرے تے والا دے بے سماوا بلال وارشت اگا قیمتی غلامی پکی ورکو او بلالی روچت کو او رے وستو کور تیرا وستو بلال وستو وی ابو بکر زان لدے غشتی مو کالا لدے غشتی مو که زان لدے غشتی ما تا کار خواهی چیت کم کار پزیمه دی چی اگا در تو کم او کالا لدے غشتی مو نو ما خپل رب تا پرید زب پویش او زمان اللہ پویش حضرت ابو بکر صدیق ہوتی بلالا ما زان لنے غشتی ما اللہ لا غشتی زد تا پویشا و خدا پویشا او چی خدا پویشا تو ما وی خپل رب تا باقی پرید بود نو ازاد شو نو رسول اللہ مبارک سوئی آہا وی ابو بکر سیدونا و اعتق سیدنا وی ابو بکر زمونگ سردار دے او زمونگ سردار ازاد کردے دے زمان سردار دے زمان سردار ازاد کرے آغا بلال تے سردار ہو دے تکلیف تیر شو مصیبت تیر شو غم تیر شو وہ پیغمبر مبارک و دا سردار ہو دے رسول اللہ مبارک
او یو وخت بیا هغه راغې چې نبی علیه السلام دې مؤذن کړ. خوب چالی دی عبدالله ابن زید ابن عبد ربه یو صحابی دی د مدینه انصاری دی د بانک دپاره مشوره کېده په مدینه منوره کې لا بانک به نه ویل کېده. مدینه شریفه کې مسجد نبوي چې کله جوړ شو نو صحابه د ماسخوتن راغون شو نبی علیه السلام وی کېنه څه مشوره کوو چې دا خلک منزله به په سره بل یو کس وی صاحب تلی به و نو دا خلک به ټنګار اوري نو منزله به راځي وی نه دا خو د عیسایانو کار دی دا هغوی شعار دی نو منځه کې مونږه د عیسایانو یو شعار نه داخله بل کس وی صاحب شپېلی به و پوکې به وښکر کې خلک به اواز اوري راضی به وی دا خو د یهودو کار دی یهودیان عبادت له په دې رابلل کوي نو مونږ د اهم مونز غوندې اهم عبادت له د یهودو کار وکړو دا نه کوو. بل وی صاحب اور به بلو لوګې به خلک وینې راضی به وی د اور عبادت خو مجوسیان کوي دا هغه یو قیمتي شی دی دا هم نه کوو. یو صحابي پاسېد غاړې ما یو خیا کنه نو دا بانګ یو خو الله اکبر الله اکبر څلور ځن اشهد ان لا اله الا الله دو ځن اشهد ان محمد رسول الله دو ځن حي على الصلاه دو ځن حي على الفلاح دو ځن او یا الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله وی دې راته خو چې دا وایا خلک بوري راځي ما وی چې لګ روان شم یو درېګا بیا راته اقامت وخو چې هغه مخکې وایو چې د مانځه وخې بیا دا وایا نو چې نبی علیہ السلام مبارک تا عبدالله ابن زید رضی اللہ عنہ دا حدیث وورو وی ذالک رؤیا حق ان شاء الله وی دا رشتونه خوب دی ان شاء الله نو سوی ورتا خوب خواغلی دی لیو کنه نو چې سو خوب او وینې نو پکار دی چې اذان غوي رسول الله مبارک وته سوی وی قم مع بلال بلال سره ودرېګا القی علیه ما رأیتا چې کم خوب دلی دی راو ته یو یو وایا فل ینادی به نو بلال به په باندې وای فانه اندا صوت منکا د د اواز تا نو چتم د خکولې ملې خدای کم شخصیت ته جوړ کا ناغه صحابی حضرت بلال تا او خو نو بلال سیب اذان شروع کو چې شروع یې حضرت عمر فاروق راز غلی او صادر ځان پسې راکاږي او راغی او اغاوت نبی علیہ السلام تو اللہ رسول لقد رأیتو مثل چندکم خوب لیدل دی دا سے مام بیگا لیدل دی پا دا غیوش پا سور لسو صحابہ خوب لیدل یعنی سور لس صحابہ را دی مستحق و چیغی بانگونا ہو لیکن رسول اللہ مبارک دا من قبض حضرت بلال دا دا با دی دی با بانگونا دا رسول اللہ مبارک دا وفات پوری دا پیغمبر علیہ السلام سر بانگونا یو بلی او صحابی عبداللہ ابن ام مکتوم پستر گنا بیناو آقا با کلاوی سار با یو با مخ کیوی خلق بے پی پی اسپاس سون پا رمضان کی بالخصوص یو با دوی دا دو صحابہ دا بانگ نور پم چاوی دی خوز ڈیوٹی دا حضرت بلالو لگی دا بانگ سمرا لوی خبر دا بانگ چیوی رسول اللہ مبارک فرمائی وی شیطان تختی جسو بانگ وی لہو زورات تنٹی زنا چاہی ہوئی چی قامت شروع شی نو بیا دا شیطان تختی لہو زوراتن بیا ٹیزونا چی نو چی بیا کلا سڑی پا مانزود ری گی نو شیطان را شی نو یخترو بین المرء و قلبی ہی دیڑت بیا وردن نشی اسکر کزا اسکر کزا دا یاد کا دا یاد کا نو چی دا مانزن سلامو کردی بیا لا یدری بیا و تپتن لی کم سو اللہ چی سورا کرتے کی حضورت بیا و بازی نو دا گور دا بلال من قبض شو دا خوشتبه یو خبر دا یو والا او چې لپه به چتکړه او په مخ د پاسه به او بوا چولې نو اساس کی به داسې پرې وتل لکه د مال غلرو په شان کې نو ما د حضرت جبرئیل د منامي معراج دی د حضرت جبرئیل او د حضرت میکائیل د دواړو نه تپوسو کو دا محل د چا دی د خزه سوک دا وی په خپل ته تپوسو کا نو زوار له ما وی دا د چا محل دی او ته سوکې وی راته وی چې دا ستای امتی دی بلال ابن رباح دا محل دا غدی او زه داغه په انتظار دل تشپیر و دې تیرو مراته و نو رسول الله مبارک بوته مسکی شو وی بلال تا د جنت خزر ملی دی دو اما کتل او فرمای وی بلال چې کلم جنت ته تل استاد پیدار کې شار مال تورې دل سامل دې کړي هوا سامل هغه وی الله رسول بل سامل خنیش ته خدای او عمل می کړي دي چې کلم می مودس کړي دي دوه رکعات می کړي دي تحیت الوضو چې وته دا کاوه ښا یو د سکه دوه رکعات نفل کوي چې مکروه وخت نه
یا جمع تیاره نی جمع تیاره بیا خیر جمعات تا چه ننو ده دو رکات نفل کوه دیده تحیت المسجد وی که مکروح تیمی لکم از دیگر نپس بیا مکاوه یا سار نپس یا نور خطو پریوتو یا زوال وقت مکاوه او چه مکروح تیم نی چه او دستو که دو رکات کوه یا جمعات تا ننو ده دو رکات کوه دا او دست نپس تا تحیت الوضو وی او دا جمعات دیتا چه ننو دیتا تحیت المسجد وی او چه کل مکفت شوا نو چه مکفت شوا نو پک دن نبوتانو پا بیت اللہ شریف تی او دن نپک کم بوتانو دا ابراهیم علیہ السلام و دا اسماعیل علیہ السلام بوتانی دا دروغ جور کردی او لارا کی لاس کے والا دا جواری غشی اخوار کردیو کہ دا جواری دا دوی تر سنتو طریقہ رسول اللہ مبارکو فرمائل دارو بس دا بوتان اگر دا ابراہیم و دا اسماعیل دا علیہ السلام بوتان رو استل او ما تکلد وی دی خدای دی دا کافر حلاک کی وی دی تم پتر چه ابراہیم و اسماعیل جواری ندکرد او بیم دا غیتا نسبت کرد او دا بیت اللہ نا گیر چا پیرا دری سوش پی تبوتانو غنڈ مات کل ختم شو وی بیت اللہ وی زیدان نا نورا صفے کو نو دا غی نپس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورننا ود نو دو رکاتا نفلی پکی اکر نو وقت دا منزش نو دا بانگ بھی لکی گی او دارون بے بانگ دے پا بیت اللہ شریف کی تا دی نمخ کی بیت اللہ کی بانگ ندے ویلے شو زکا بانگ زمان دا امت خاصیت تی مخی پیغمبرانو کی بانگو ننو او نمخی امتونو کی بانگو نو او مکش پتا شوا دا رسول اللہ مبارک دا نبوت دیار لس او ات سوشو لک یویش یویش کالو شو تقریبا بانگ ندی شوی مکہ کی لنبے بانگو نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابی پتا مدی کہ دا لنبے بانگ کا موی دا کدا خلوی من قبط تر قیامت بوری بتاریخ لگی جی بیت اللہ کی لنبے بانگ چاوی لے لوی خبر ده بوتان ختم شو شرک د الله د توحید د یووالي اواز لومبی به څوک کوي د رسول الله مبارک په انصاف خو کنه جی هغه بلال څه شو راواله نو بلال راوسته وی بلال لومبی بانگ بته وی الله رسول ډیر خل وی کم ځای به وی وی صاحب چې تاسو کم ځای حکم وکړه وی پوړی د تو دروم د بیت الله سر ته خو چې په دا سر د پاسه بانگ وای مړه د دین غټ منقبت بلکې دی شي لوی سعادت چه بے ضرورت را بیت اللہ پا سر او دل علماء مکروحا گرنی بیادا بیده ہوئی او دا بیت اللہ سر تے اوخی جاو او دا نبی آچا تا پوسا کوئی ایسا استاد اللہ کی تیرے دل چی دا باگ با پا ماوی میں چینا لنبی بانگ دی پتہ نیست چی رسول اللہ مبارک بخپلا ہوئی حضرت ابو بکر تا ہوئی عمر تا ہوئی عمر آواز ہوتے دو چا تا ہوئی چا تا ہوئی چا تا ہوئی لنبی بانگ دی پی ہوئی دا ماو او چی بیا کلا حضور پاک مبارک وفات شو نو دے لار شام دے مشتلا چاوی سکے دا پیغمبر کلی دے پریخو چی لالی وی نا سیبا نا وی چی ما با بانگ وی نو ما تا با رسول اللہ مبارک کاری دا اس نشم بیلی بانگ شام تا نو شپگ می آشتی کم و بیش آل تے پا شام کی خوب بولی رسول اللہ مبارک و توی بلالا وی دا وفا دا وفا دیتا وی چی دلالم تم لالی نو دا غدی نرخت سفر او تا لوراغی مدینه شریفی تا نو چراغی نو خلق و تراغون شو او عجیبا منظر دی دا خوشالیم دی و دا جڑام دی دا مدینه خلق مسجد نبوی ترالل چی یوار بیا دا رسول اللہ مبارک یاد تازه کیگی بلال راغی دی با بیا بانگوی ما شما نو لوی طول رالل بلال بی ما با نو اجنه پارم کینه بانگ لنیم راغی لی و خپل محبوب گیلا و کلا خوب که نو اغا گیلا می برداشت نکلا غیل را نو حضرت حسن و حسین والا رو لیگا وی دادی ما شمان و لحاظو کا او دا بانگو آئے وی نشم بیل ما چی با بانگوی و کل با رسول اللہ و بارک جمعات کیو کل خو با کورو او کل با جمعات کیو نو پا یو سترگا ممی قبلی تا کتل پا بل سترگا مبارک مخت می کتل اوز بچا تا گورو او جی بابا کنا سار بے بانگوے نو بیا با نبی علیہ السلام لورغی دروازہ کی بے ادرے دا ناغل بے وازو کا الصلاة یا رسول اللہ اللہ رسول مونز لروزا دروازہ کی آواز بے بل او کہ نبی علیہ السلام بس مشروع دا جمعہ
نبی علیہ السلام یو ځل صلح لده چاته مدینه منوره کې دوه قومونو کې جنگ شوه نو بلال ته بلالا کزر اون رسید ابو بکر مخ کې کا اقامت ور بسې کا تک اختیار من یو ګونا حضرت بلالو نو خیر خلق حسن حسین چرا وستل رضی الله تعالی عنهما نو مجبور شونه او درې ده نو بانګ ډیر خشته شروع صحابه یو عجیب منظر په مدینه کې راغی خزه کوټو تاو خاته بلال بانگ شروع کو ما شومان جمعات ترالل جمعات لبریز دک شده خلقونا خوچه بلال وی اشهد ان محمد رسول الله لانده پریوت مخ که بانگی و نمیلش بعد علماء خویم ده که وفاتم شو بعد علماء لیکلی دی مدینه که دفن قبر دی او اغی که وفات شویم دی او بعد علماء وی نه اغی نپس به حسین خدای پاک جور که ٹک شو نو بیا تلی دی واپس شام تا او په دمشق کې دفن دیل تک قبر زمانونو یو قرآن شریف کې روایت دی طالبان په پیږي انما العسر یسرا انما العسر یسرا دا طالبان زمون وای وای تاسو په نه پیږي دا عوام تاسو مقصد وکړو په معرفت معاد چې ثانیان معرفت ثانی غیر عینی ولې او نکره چې معاد چې ثانیان نکره ثانی غیر یو نو دلته عسر یو دی یسرونه دوه دی نو زمونگا دا نور الانوار کی دی غالباً که کم دے که دے وی اذا اشتدت بکل بلوا ففکر فی علم نشرح فإن العسر بین یسرین اذا فکرته ففرح وی قرآن شریف کی اللہ تعالی دا اشارہ در کردے دا چی تکلیف در ماندے کلم راشی نو صورت علم نشرح تاو گورا نو اللہ پکی او اشارہ در کردے دا چی تکلیف با یوی و خوشحالے با دوئی گورے تکلیف کراشی خوشحالی با دبلی دو با این دوان نو بلال خو ٹک دسو میاشت تکلیف برداشت کو منگ نشو برداشت کو لی دا منگ دی اللہ دا دی ازمائش نساتی لیکن اغا خوشحالی دا پیغمبر مبارک مرگرتیا او اغا خوشحالی ملو شوا ای دا حد نا ہوتی دا حد نا ہوتی او چه کلا زمارونو بیا دو اخیرت خوشحالی خوی پریدا چه دلتا دا رسول اللہ مبارک بانگی و موازن و التبیم خادیم باہر کے زمانوں صرف دے پوری خبر میں کولا دین دا پارا تکلیف او مشقت برداشت کول داشتا تکلیفونا شروش او چے سوکم تکلیف مشقت برداشت کی داغی بدل خدای ورکی پا دنیا کے مرکی او پا آخرت کے مرکی نو یو پا آگی کے حضرت بلال دا ٹولو تا تقریبانو خداو دویم پا کے حضرت عمار ابن یاسرو دا یاسر دا عمار رضی اللہ عنہ پلا دا سل کے دا یمن قحطانی عربیو دا یمن دا مرائینو گوری مشور دارا چی دا مرائینو مرائینو قحطانی و یمنی دا درور چی تروک چیو نو دیو پسی اغرور پسی گرده دا نو مکی مکرمی تراغی دا یاسر او دو سررون دا یو حارس نمو دا یو مالک حارس او مالک نو پا مکہ کی دی اگر دیدن فاغ اخپل رور پیدا نکا نو دا دولون حارس و مالک تی واپس یمن تا لانا او دوی زخ واپس یمن تا نظم بس دا مکہ میں خواہ دا او دا بیت اللہ شریف دا گوان میں خواہ دے ندل تا پاتے کے گا نو دی پا مکہ شریف کی پاتے شو نو پا مکہ کی بنو مخزوم قبیلہ کی یو کسو ابو حذیفہ نو دا اغی ابو حذیفہ سر دی عربو که بدا قانونو چیو بل بیلاس ورک درور ولی نو چیو دل بیلاس ورک نو بی اخپن رور گو بیا بی میراس که میسا ورکولا دا اغی دا پارا بی ملیم بیا کو بس بیا بس سم مضبوط لکه دا اخپن سکر رور پشانتیو نو دا بنو مخزوم قبیلی دا ابو حذیفہ اغس دی رور ولی ورک زکر دی خم غلام رینو مالدار سڑیو خدا یمنو لا سی ورک دا اغا مرگرش او دا اغی یوین دا سمیہ آغا باندی والا بیا نکاو تڑلا بی بی سمیہ نو دے بس علت پاتے کے دو سیدو بیا روس یو بل لورم راگی عبداللہ نو چکل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ نبوت و پیغمبریں ورکا نو دا یاسر مسلمان شو او دا آغا بی بی سمیہ نزوی پیدا شو دا آغا نو عمار مسلمان شو او دا دی یاسر خضا او دا عمار مر سمیہ مسلمان شو او ورسرا بیا عمار او یاسر او سمیہ او دا دی عمار بلور و عبداللہ نمو اغم ورسرا مسلمان شو
نو سیب دویتم چونکی دا بار خلکو دلتے نا قومو نی نسبو نی رشتداری و نی خپلولی و نو دا بار سڑی بیا لک خلکو دا پخ نظر نگوری و چی بیا مسلمانان شو و دا اسلام نپس بیا بالخصوص ابو جهل ورطا دیر زیاد ظلمون اکرد لگ ندیر زیاد یاسر پا دی ظلمونو که شهید که شهید او دا مور دا عمار چی با بی بی سمیا اوه او دی سر چی کم ظلم کرده دی تاریخ نشی بیانو دی ظلم او سر کرده تولو خلقو مخ کی راوستا دی خپیتے والا پڑیو تلو دی بل خپیتا مضبوط رسے او دا دی یوی رسے سر یو اوخ پوریو تلو دا بل رسے سر بل اوخ پوریو تلو او دا با اوخ بداسی دی دا بداسی پا میاز با دی شلو او گنی خپل زور دین لنا زا غیوی دا چتا که رنگی دا کانی رنگو که نا دا کانی کرخو اچتا و تو والاو نو چه ابو جهل وی اخلکو تا جده اشاره در کم نو تاسو با اوخ ادراوی او چه زده تویم که ده جده اشاره که اوخ دام روان شد دام نو دی غریب دا خپی کولاو شد نو دی او جلد چه وی جلد پشلق شلب غریبی نو ابو جهل اشاره و که صبرو که او خان ادراوی او خود ره وی گور مادر تاوی چه تنگی ده نشد ده سزا تا اسی زان تکلیف که او زان وجه میں نیک بخت دا دے او دی جلن نو واپس پل دین لرازم ام دی پریدو وی نا ما خو پا دی نا دی جلن چیزا دل راگی و تکلیف راگی و زبا ملشم وی و بیادی ولی او جلن وی ام جلن پا دی که یو روح می دی اس پلال شی ختم بش ساب ختم شی جلن پا دی چی ارمان زما پا وجود که زما دا وی ختم را روحو نوی او د دین او د اسلام نامه هر یو دغه سے قربان کړي ویل کدا اوس کی قربانی سبحان الله او لاس پیندل لاس پینټا سو لک ټیم بیا غدا مان کی غړې خونه لګ وخت می ختم شي زو هم چې لاس پینټا پیندل پینټا شل پینټا نه ولې تکلیف چې دا ور باندې دوه تیر شوی ویل ک د وختو مر د ایمان نو بیا وسره ور نه جایز یو نه زیر اورو په ور نه جایز طریقې غریبا او وحل او شهید کړه او دا عمار به راوستو نو په اور به سملاو په اور نو هغه زمانه کې اډر نو صحابه ته شیخ بس وی غږ به نه کوي نو یو ځل په نبی کریم صلی الله علیه وسلم تیرېدا او دې په اور سملول نو رسول الله مبارک یا نار کونی بردن و سلاما علی عمار یا نار کونی بردن و سلاما على عمار كما كنت بردا على ابراهيم اي اورا سنگچه په ابراهيم عليه السلام يخوي او معتدل وي داس په عمارم يخش او معتدل شه او بیا وتي ابشر اها اي عمار ابشر خوشاله شه د جنت زیر قبول کا او بیا سوئی ان الجنت تشتاق الیک عمار جنت تا تشوق کے دے جنت شوق کے دی مینا کے دے چی عمار بما لکل دے دمرا تکلیفات برداشت کرا باہر کے بیا خود پاک لاغینا بچ کو مرگ نم بچ شو مور املانا پلان املانا نو بیا دید نبی علیہ السلام سر مدینی تا حجرت ہم کرو عمار بیا مدینہ منوره کې مسجد نبوی کې مسجد قبا کې خدمت هم کړي او بیا یا رسول الله مبارک و تعالی او چې وه حما دو خلکو به یو خخت وړه د جمعه خدمت کې د بر ډبل دوړلې وی حما تقتله الفئه الباغیه یو باغی دل به وجن یو باغی د خوارج د لاسه شهید شوی باغ جنگ کې د حضرت معاویه او د حضرت علی رضی الله عنهما دواړه طرفین خوارجو شریکو دې کې د چا کم خلکو د لاس نه شهید شوی دی نو هغه ډله کې د حضرت معاویه صاحب ډله کې خارجي او ډله وه حروریین به وته د هغې د لاسه دې غریب شهید شوی دا تکلیفونه دی هم تیر کړل او چې کله ابو جهل په بدر کې مردار شو کنه په بدر کې نو رسول الله مبارک عمار ته عمار دل تراشا عمار روستو وی قتل الله قاتل امکا وی ستا د مور قاتل خدای هلاک کو
قتل الله قاتل امك استاد مور قاتل دا خدای مردار کا حلاک کتا دا تکلیف نہ شو بلو حضرت خباب ابن ارت اوہو دی لوار او لوار لواری بکول قصب دے سے لواری او قصب دے دی لوار او خدای ایمان ور نصیب تو د ام انمار یو خزا واغی بسدا ور کول او د سدا سنگو وای سکاربا یو زل بس لند بیدا تاویم وقت لکم شو یو زل تی حضرت عمر فاروق تا پوسو کوئی خباب تا خوب اسلام دا پارا دیل وی تکلیفو نا برداشت کردی وی او امیر المومنین وی یو قصہ خورا تاو کا وی ما نا تا پوس مکا و زمان دا املا نا تا پوسو کا ما نا مکا و نو ملای والا او کا تا کمیس لمنی اوچه تکلا نو عمر او جلل او تاوی خباب ستا پا ملا که خود دو گوتی زی بیداغ نیشتا دو گوتی زی وی امیر المومنین وی سکارا بی گرم کلما تا بی واچول زی بی پی سملولو وی زما دا وجود نباغ دا زخمونو نا اوبو بیدنو سکارا با پی ملشو ما سر دالو بکلی نو عاصب نوائل لی تورا جوڑا کلی نو آغا پسی ورغی نو ورطا سوی وی مال اخپل قرض را تورا می در تا جوڑا کرده لورو کرده نو مال را غیب پیسی را کرده ناغو توی علا بدر کم حتی تکفر بی محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب محمد باندی کفرو کا پریدا نو راش پیسی دیو سا نو عمد دی خباب و تخوصه شو ابن عرد وی پاغ کفرو کم وی چی تا خود مردار کی او بیا جمده شی بیا با آغی پوری بم پی کفرو نو کما وی خزبا مرمو بیا با جم دیکی گم وی آل تبی در کم آل تبی وی در کم نو قرآن شریف کی خدا پاک بیا دی متعلق آیتون نازل کرد اتخذ عند اللہ عهدا دغیس آیتون نازل شوی دی زمارونو دا تکلیف دا تیر کرد یو بل بی بی دا غدت تبیم یو دا تبیم حضرت زنیر رضی اللہ تعالی عنہ دا دا حضرت عمر وین زمان دا عمر فاروق واقع وقی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ہوگو مسلمان نو کافر نو آغا خضورا ورو را گیرا بیکلو بے ہوگو نا بوجہ حلوی مال راوالا نا غبم پی نخری کولی نو دا غریب چی بے والا کنا نو پز مکا بپری و تا بودے و از رنگ نم تورا و دا سملیم ٹیٹا او پردی کور که دا غریب ایسی نشتا کن نو چی پری با وطا نو زخمی بشوا نو چاوه اللاج که دشمن او بیا چی مسلمان پا کور که دا دشمن ها سمر ظلمون نن تا زی اندوارو تا نگوره دا مشرکان اندوار مودی تاو گوره سمر ظلمی شروع کلی به مسلمان دا دا اندوارو دا ظلمون دیو گوره نن پا اندستان که مودی یرک خدای پاکی حلاک و برباد یعنی حیران پا دی چی دا صرف مسلمان پس سپیر انخطه ترمیمات کئی پا آئین کی کشمیر کی اس سپورے کرفی دا چیغا خلقو مانے غریبانانو سے تیری سب پی تیری یا پی انڈیا کی چیزا مسلمانانو سرکم ظلم انہ دی ظالم شروع کردی روزانہ جو اے لگا اندوانم پی خواب پدی اگا فوج کی مورت انقلاب روان دی او ظالم نصب رہی کہ گجرات کی سونا وجلی دیس پیر دوی زلس سختی دا مسلمان پا مقابلہ کی باہر کے نو ابو جہل نو چی دی باوالا نو غریبا بپری وطا نو لاس پا زخمی شو سی جلوی اکن نو سادر نو لپٹا ما لپٹا خوبا نو سادر غریبی نو آگی نو ٹوکلا پریکلا نو اس لاس پی اکن نو یوزلی چی درز ورک نو لاس ایمات شو نو لپٹا نو ٹوکلا پریکلا نو آگی پی زان نو ڈاکٹر لکھول دشمن ہے دا اچھی تا بوزی سو کی دی نو آگی اتال زان نو چی با زخمی شو دا چل بے کاؤ خود دے غریب با دام نوی چی یا اللہ ما جوڑا کا دا بے نوی ما خپل ربی نکل نیو زلی والا پسر غزار ور نو پستر گلنده شو نا بو جہل وطوی وی زکانا تا چی یو خدای مانی وطوی جستر گی دل جوڑی کی گن نا دا غریب اس چی پا پردی کور کی می لنده می وین زمی دا دشمن کور کی می دا بسکی چی پستر گولنده شو دسماتی سر بسکی پلاس تپولو کوٹی تننا وطا و یا اللہ پروردگار از خستا دا پارا زخمی زخمی شم خماتا تا فریاد ندیکن
لاس میں مات شو ربا تا تا میں فریاد ننے اس پستر گولنده شو چه تا پی خوشحال اللہ ز خوشحال خویا وسیز دی استاد نوم پیغور را کچا خدای ته دی و دا پیغور نشم ز غمل دو کې مې یو خبره ومنه یا سترګي جوړې کچ پیغور ختم شي یا مې مړه کچ قصه خلاص شي نو بلا سي په مخ نور اخ کړل چې خدای ول سترګي واپس کړي نو چې روتا وې وای خدای ته دې کنا سترګي دل جوړې کی وې ما وته وې جوړې کړل له ګوره ته دې شیطان غدا زمانونو دا تکلیفات په صحابه تیر شو دا برداشت کړل صحابه په دې غریبانانو تیر شو دا د رسول الله مبارک مبارک ذات تاسو ته ماته را جمعه وي بلکې طائف واقعې د کبیا مقرره ده تبه دا تکلیفات تیر شو دا څه لپاره د دې لپاره چې دغه دین کوم چې الله د دواړو جهان مبارک سردار لور کو دا صحابه ونیسی او دا غالب شي یو زهره هو عدد دین کله په ټول دینونو غالب شي او دا دین ورسی مقصد دا دا کوم چې موږ ځان ته ایمان وایو اسلام وایو دین وایو دا دی دین د پاره دا تکلیفات تیر شوی دا نوی تیر نن به موږ دین نور رسیدلې دا سخته نه نن به دا دین دلته نور رسیدلې په ډېر لوی مشقت دا دین موږ د پاره راوړل موږ نه مفتو کې اوس روان دي یو موټر کې ورکی بس ایمان پری دی لگا غند تنخواه ولا مقرر کی بس بیا ایمان پر خودل یوازی دا خوند نه کی خدای نه مانه او رسول نه مانه دا خو یوازی نه دی ایمان پر خودل سری مز پورم ټوکی کوي پټکی پورم ټوکی کوي دا ګر اخر طرف نه رونی سی او سو کیا نزمه کنی سی داسه په نیغ نه ور دی رورو له پوله وی رورو پوله وی رورو پوله وی نن دا نن دا نن دا اخر کی په قبضه وکي دا چلته نو رورو پوله دل وی چاته پټکی پسه خبره ګیره پسه مدرسې پسه مولا پسه علماء پس ولی چې دا ختم شي د خلکو نفرت پیدا شي دین بخپله ختم شي یو سیستم روان دی چې پیسو د لاسه د دولت د لاسه د نشې د لاسه د موټر کی د لاسه زمارونو لوی نعمت خدای را کړی دا د مله نصیب هر څه خدای سره دی پام کوی ګوره هر څه الله سره دی قسم دی خدای به ډوډۍ درکای او ذخیرت کې بس کې او جنت قبر کې بس کې او ځن قدر کې بس کې بیا بل ته پته لګي اس بده نه پکاریږي خپل ایمان به قابو ساتو زمانه او کم دین د پاره کې رسول الله مو ال تباغ سره مخه مخ کیږي کنه صحابه سره ال تو سر کیټي په ولاړ یو بیا نه کنه چې سنا سو خو مونږ هم وی کنه دا دین اغیر رسول دې به مونږ رستو مت تر رسو بچو باندې علم وکې په دې دین رسی قران په زده کې په دې دین رسی کنی دا علماء سره مینا او که محبت او که لاسونه خپل کې قدر او که مدرسو سره قران سره درسگاهونو سره چې کوم د قران د دین درسگاهونه قدر او که دا قران شریفونو سره قدر او که علماء سره مینا او که حافظانو سره مدرسو سره نو چې دا استاد محبت مینې او دین باندې انشاء الله جاری روان او کدا ختم شي دین به ودریږي بیا بدن خدای ته پوس کوي نو دا په ډېر لوی مشقت راغلی دی په ډېر لوی تکلیف اغي وینو لاج بساتو دا اغه صحابه او د تکلیفات او لاج بساتو او د دین چې کومه شعبه ده او لګیا دي د دین کار کوي اغه کې به مونږه کوشش کوو مهنت وکړو چې خدای پاک دا دین دا د رسول الله مبارک دین باقی وساتي.